او دا والدی محترم نومی آمینہ بی بی آمینہ. بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا داغی تعلقوں چا قبیلہ وی او دا بی بی آمینہ دا پلار نوم وحبو او دا تر نوم وحیبو او دا دا خپل تر پا تربیت کی وحب. عبداللہ متعلق دیر زیاد رشتے راتلے او خلقو پخپل دا غختنا کولا چی زمون لور یا زمون خور داری دا عبداللہ پا نکاح کے راشی. ذکا بعض کاہنانو او نجومیانو دا پیشن گوئے کڑوے دا عبدالمطلب متعلق او دا عبداللہ سے متعلق آخر زمانے پیغمبر پیدا کی. لیکن دا دی دا ارچا دا خوخی چی خپل بچی لپا یو خنصب کے او دا یو خیار بی بی او خشت بی بی سر نکاو کی. نو دا عبدالمطلب دا خواہشو چی زدہ دے بی بی آمینی سر دا دے خپل وی دا عبداللہ نکاو کم او ما سوشوا. بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا ترپ تربیت کی وحب دیو مختلا ترورتا ورکلا. کلچی نکاح دتلل نو دی وقت کی دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر اول لسکالا دے تقریبا. نو دا با قانونو چی نکاح بوشوا نو اغا زمانہ کے دا رواجو نو دا نکاح والا کم ظلمے چی بو دا بدرے یا سلوش پہ دا اغا خز پکور کے کولے تیرولے بے دا اغوی یو رسمو او یو رواجو او عجیبہ دا سوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دی وحیب لور اغا عبدالمطلب زان لوختا اغی پر رضا شو. ذکا ما تیر جمعر تپورا دا عبدالمطلب تاریخ ذکر کرے تقریبا. نو چی دی کل نکالت لل اتا پلارا والروانو نو پا مکہ مکرمہ کے یو یہودان خضاوا او سو کوئی کاہن آوا نو دوارا بوم با یہودان و ام دیا کہانت دا علم ورسرو نو دا اتفاقا پلارا باندے ولارا نو عبداللہ سے بھی اولیدا نو چی دے سنگ اولیدا نو دلے دعوت ورکد گناہ چی منکر راشا. نو عبداللہ وقت انکارو او یو دو شیرونے وطوی مانے دادا چی حلال خلق او پاک خلق گناہ نکے او پاک خلق دا خپل زان دا پارا دا پاک و انتخاب کئے داس یو دو شیرونے وطوی او زا گناہ نکوب ناروان نکوب او عبداللہ سیبتے نیختیر شو. عبدالمطلب زان سر کسان بوتلیو دے مخ کے تلیو او دا بی بی آمینہ سر دا عبداللہ سیب نکاح کرا او کم چی دا بی بی آمینہ ترو وحیب دا اغلو سر اخپل نکاح کرا دوار نکاحون پیو رضشو. نو دا دی دا زور رسم مطابق عبداللہ دریش پہ دا دا سر پکور باندے تیرے کلی دا دا غی رسم دا نکاحنا پس بدا پاتے کے در نو چی درے روز پس پلارا دا عبداللہ را روان دے نو اغا خل چی مخ کی پتلو کی دا گناہ دعوت ورکڑیو اغا ورطا دروازہ کی والا راو نو عبداللہ لے آواز ورکڑ نو شی عبداللہ تیو قتل وی چتا تلیوی وی دا تلیو او دا وحب لور دا آمینی سر من نکاو شوا
وی خق وکی دا وی دس پلیتا خزنیم گوره او نز زناکار خزن تو چی پلارت دین استاب پا دی تندی کی ما دا آخر زمانے دا پیغمبر رانا سیکڑا دا خپل کہانت او دا خپل علم پا بنیاد ما ستا تندی معلوم کو چی پا دی تندی کے یو دا سی نورانیت او رانا پرتا دا چی اغا نورانیت او رانا پا دا آخر زمانے دا پیغمبر پا شکل کے پیدا کی گی نو ماوی که دارانا بطان ززان ترا کاغم او دا آخر زمانے پیغمبر بزمان پیدا شی و اس میں زناکارنیم دا میں دیل دا دعوت ترکو و اس اغرانا ستانا دا وحب لور آمینی راخکلی دا ضرورت میں دا نشت اغوی ازم گناہ نکوم دا نبی علیہ السلام دا پیدائش نمخ کی دا سے نخ نحانے زلندخ کارے دے صدت ما تیرہ جمعویلی بی بی آمینہ وی پخذو باندے چی دا حمل پا زمانہ کی دا امید پا زمانہ کی کم تکلیف تیرے گی وی ما دا تکلیف نرے محسوس کرے نمی بوجھ محسوس کرے دے نمی درنوال محسوس کرے دے او نما تا تکلیف رسے دلے دے او دا سے عجیبہ زمانہ وا چوی او زر زر پکت کے خوب دا شپے نراتا اولیدم رولیدم نو ما یو غیبی سڑی نا یو غیبی آواز وارے وی اغا سڑی ما تاوئی کہ اے آمنی تس خبرے جستا پا گیر دلی امت سردار پروتے او دا علق چی پیداشی دل بنو محمد اک دیکھ ورے صلی اللہ علیہ وسلم او چی پیداشنے او دم پیچے اگا دم امراتا و خواہ سیرت ابن حشام کشتدہ واقعہ اعیذه بالواحد من شر کل حاسد اعیذه بالواحد من شر کل حاسد چی دا یو اللہ پنم دے علک لزپنا غوارم دا اللہ پنم دا شر دا ہر حاسدنا چی دا حاسدانو دا شر نے خدای پاک محفوظ کی او عجیبہ داوا چی پا دغا زمانہ کی پا مکہ مکرمہ کی قاتو مکہ کی خواسم واد غیر جی زرع دشت و خشک علاقہ دا و بیا مبدی غرونو باندی دا غرد دا وارو بوٹی کے دل او کبلی با پکی زرغنی دلی نو خلقو بسارو لتگایا ورکولا نوی دا سارو گیا گانے میا گانے نبی باران بن شو او چی کل دا نبی علیہ السلام زما امید پیدا شو دا حضور پاک متعلق نوی مکہ مکرمہ کے خود فراغ سالی پیدا کر باران نوشو او پا غرون او پا دشتو گیا گانے زرغنی شوی او دا خلقو دا گڑو چیلو دا خانو غولان دی دا پیو نا ڈکشوی او دا خلقو ساروی دا وازگو نا ڈکشو وی قسم دی دا پویدم چی دا ما دا دی بچی برکات تی چی لا دنیا تا دی تشریف ندی راوڑی لا پیدا شوی ندی او پا مکہ مکرمہ کی خدای پاک فراغ سالی پیدا کر بیا دا پیدایش پا وقت چی دی کلا پیدا کی دا نو ناشنا حالات و واقعات سرگن شوی عبدالمطلب وی ما یو خوب لی ویزم لاستے موزما دا شان یو زنزیر چت شو او اغا زنزیر تاسمان سراو لگی یو سر زما پریشا پروتے و بل اسمان سراو لگی او اینا گانا اغا زنزیر پا اونا بدل شو اونا تجورش او داغی اون خرامون پیدا شو او پا خرامونو کے سانگ جوڑش او پا سانگو کے میوے جوڑش وی دیر خلق رازی کی دا اونا کٹ کی وی او خشتا لگ دی خوبصورت آغت خلق من کئی سو پتنیز دے نپریری نوی پا دی اونا کی چکمی میوے وی نو ما لاس اچت چزم تے یو میورو شکوم و زما لاس نور رسید زما لاس ما واپس را پریوز وی دے کے راویخ شو نو دا اغا زمانے چے کم کاہنانو عالمانو دا غین میں دے خوب تابع
تعبیر وخت هغې وې ستا د شانه به د آخر زمانې پیغمبر خدای پیدا کوي او د هغه دا څانګې د هدایت او دا میوې د هدایت دا به په دنیا کې خورېږي او خلک به ترې فایدې اخلي او څوک به مخالفت کوي راځي چې د هغونه کټ کي مخالفت به کوي خو خدای به یې د خلکو د مخالفت نه محفوظ ساتي وی ته هغه میوې ته ونه رسېدې نو د هغه د نبوت زمانې نه به ته مخکې مرې وی دا تعبیر ما ته ملو شو او چې کله حضور پاک مبارک پیدا کېده نو عبدالمطلب سے پخپله وی وی زه بیت الله سره خوا کې ناست وم وی دا بیت الله دا دیوالونه د ځمکې نه راغلل او بیا اوچت شو او څومره چې په مکه مکرمه کې غټ غټ بوتانو وتېدل د مکې غټ کافران وی وی په دغه شپه زمونږ یو غټه بوتخانه او په هغې کې بوتانو او چې کوم غټ بوت و نو په ځمکه پرېږول وی مونږ بیا نیغ کړو وی بیا په ځمکه پرېوت وی مونږ بیا نیغ کړو نو بیا په ځمکه پرېوت نو بیا هم نیغ کړو وی مونږ کې یو کس وي چې هر څه چل دی خو په دې شپه څه ناشنا کار شوی دی د نبی علیہ السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دی وی تقریبا د شپږو اووه کالو دغه وخت کې د شپږو اووه کال وی یو یهودي اواز وکړ او چغې کړی هغه یهودي چې د آخرې زمانې د پیغمبر ستاره اوچته شوې ده او دا هغه ټیم دی چې دې ټیم کې د آخرې زمانې پیغمبر دنیا ته تشریف راوړی دی او عرب هم په تاسو کې پیدا شوی دی او وی په جاړا شو مې چې جاړې ولې کاکاجي وی جاړم په دې چې مونږ وی دا منقبت به بني اسرائیلو ته میلو شي زمونږ قوم ته او دا منقبت زمونږ د قوم بني اسرائیلو نه د مکې عربو ته منتقل شو وی چې مونږ معلومات واخیستل نو دغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړ او مور بیبي وی د پیدایش په درد هېڅ قسمه تکلیف پوه شوی نه او یو ناشنا رڼا مې ولیدله او د هغې رڼا نه ما ته خدای پاک شام او بصره وښود او مشهوره خبره د ډېرو کتابونو لیکلې ده چې د فارس کم آتشکده وه اخو مجوسیانو اور ته به عبادت کو زرو کالو کې هغه نه وه مړه شوې ځکه هغې به پکې خپل تیل اچول او د بلولو انتظام به یې کوه هغې ته به کسان ناست وو چې دا مړه نه شي او په دغه ټیم د هغوی هغه آتشکده چې د هغې هغه کم مرکزي عبادت خانه وه هغه ورې مړ شو او د کسرا د غټې ماڼۍ نه غټې غټ تیږې راوغورځېدلې نو هغه کاهنان راوغوښتل وی زما د دې ماڼۍ باندې بېګال زلزله راغله او تیږې ترې راوغورځېدلې دا څه وجه کېدی شي هلته اطلاع راغله چې د فارس آتشکده هغه مړه شوې ده دا څه وجه ده نو هغې له نجومیانو کاهنانو خبر ورکړ چې په دې ټیم په دې شپه په دې وخت کې نبي آخر الزمان دنیا ته تشریف راوړلی دی جیلنات او دا پیریان به بر اسمان ته ختېدل دا خدای په اسمان بند کړل نو هغې خپلو کاهنانو او جادوګرو له اطلاعات ورکړل چې څه نوې معامله پېښه شوې ده زمونږ بره د اسمان تلل بند شوي دی او منع شوي دی بهر کې چې کله پیدا شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مور بی بی وی عجیبه کیفیت و چې دی پیدا شو نو یې د اسمان ته ګوته نیولې وه لا ماشوم دی او اسمان ته یې ګوته نیولې ده او مشهوره خدا ده چې په 12 د ربیع الاول دنیا ته تشریف راوړی دی لیکن کم محققین چې دي تاریخ دانان او د سیرت لیکونکي هغوی چې کم تحقیقات کړي دي نو دا تاریخ ټیک نه دی ځکه په دې د ټولو علماو اتفاق دی چې ورځ د ګل وه د ګل دا ورځ ډېره زیاته بختوره ده د حضور پاک پیدایش د ګل پر ورځ او مدینې منورې ته چې هجرت وشو مدینې شریفې ته ورسېد دا هم د ګل ورځ وه او وحی چې نبی علیه السلام ته نازله شوې ده دا هم د ګل ورځ ده نو یو ځل د نبی علیه السلام مبارک نه چا د ګل د ورځې تپوس وکړو د روژې وی صاحب که زه د ګل په ورځ روژه ونیسم
د دې روجې څه فضیلت دی نو حضور پاک فرمایي د ګل پر ورځ پیدا شوی او د ګل پر ورځ ما له وحی راغلی ده نو د ګل ورځ خو ډېره مبارک او بختوره ورځ ده مسلم شریف کې حدیث دی او یو حدیث کې راځي چې نبی علیہ السلام به د ګل پر ورځ عموما روجه نیوله دا ګل پر ورځ باندې نو د ګل ورځ دا بختوره ورځ د رڼو ورځ د ګل او میاشت د ربیع الاول وه نو چې د ګل ورځ او د ربیع الاول د میاشت په حساب کوي او د اصحاب الفیل چې تېره جمعه مې قصه کړې وه د هغوی د هلاکت 50 ورځې تېرې شوې نو دی وی چې دا 12مه نه جوړېږي په دغه کال 12مه دا کېدی نه شي نو څوک اتم د ربیع الاول یادوي خو زیاتر محققین نه هم د ربیع الاول یادوي او د اپریل میاشت وه او څوک شلم یادوي او څوک 20 تاریخ یادوي 22 اپریل او د سحر 20 منټه د پاسه 4 بجې په هغه ګړی نه وي په هغه زمانه کې خو دا دوی د منټونو حسابونه کړي دي چې په هغه ورځ د نبي علیه السلام د پیدایش ټیم سو سبا ختلی او نور ته ختو ته لا ډېر ټیم پاتې نو هغوی چې حساب کړی دا 20 منټه د پاسه 4 بجې تقریبا جوړېدلې چې څنګه پیدا شو عبدالمطلب خدا ناشنا واقع ولیدله نو زر راغی د خپل زوی کور ته د عبدالله صاحب کور ته او چې څنګه راغی نو تپوس یې وکړه هغه ته خو د انګور پته وه وی دا معشوق خدای پاک پیدا کړی دی وی شا به زر یې ټوټله کې ونغره او مال یې راکړه نو عبدالمطلب ته په لاس کې واغېسته او اوچت یې کوله وی زه په ده لومبې د بیت الله طواف کوم نو د بیت الله نه یې پې طواف وکړ والد محترم یې د پیدایش نه مخکې وفات شوی ځکه چې هغه په یو تجارتي سفر کې تللی و مدینې منورې ته او په مدینه منوره کې د هغه ماخیل خو مدینه منوره کې ما تېره جمعه درته ویلي چې د هاشم ښځه د عبدالمطلب مور دا د مدینې منورې و سلما یې نوم نو دا دی هلته بیمار شو په بیماری کې بیا وفات شو او په مدینه منوره کې دفنم شو نو عبدالمطلب ته چې پته ولګېده نو هغه یې ولېږه ردې زه معلومات کوم نو رده یو زوی حارث یې نوم یې هغه یې ولېږه مدینې ته وی ته بچې لاړ شو ما له معلومات والا د قافلې والا خو وایي چې عبدالله وفات شوی دی چې لاړ او معلومات یې واغېستل هغې ورته وی او عبدالله وفات شوی دی او مونږ یې د بیمارۍ علاج یې مونږ خو جوړ نه شو او بیا هم دلته په مدینه شریفه کې دفن کړی دی کالو په عمر کې د حضور پاک والد صاحب واده کړی او دا 13 کالو په عمر کې تقریبا وفات شوی دی نو حضور پاک د پلار د وفات نه پس الله دنیا ته راولېږه دې کې یو حکمت دی هغه درته لږ ساعت پس لومبې پیوله خپلې مور ورکړل بیبي آمنې او بیا د ابولهب یو ویلده وه سویبه هغې ولې یو څو ورځې پی ورکړل او ابولهب د نبي علیه السلام ترو دې سویبې ابولهب ته زیرم ورکړه چې مبارک دې ستا د هغه مړ روغ عبدالله زوی پیدا شوی دی نو ابولهب د نبی علیہ السلام د پیدایش په خوشحالۍ کې هغه سویبه ازاده کړه وی تا ماله د مړ رور د زوی د پیدایش خبر راکړه نو په دې خوشحالۍ کې مې ازاده کړې نو په بخاري شریف کې یو ټکی امام بخاري رحمت الله علیه ذکر کړی دی ناشنا چې ابولهب چا په خوب کې ولیده وی څه حال دی دی وی ډېر خطرناک حال مې دی ډېر د خدای په عذاب کې پروت دی شر حال مې دی ځکه د پیغمبر علیه السلام لوی دشمن لومبې دی او په نبي علیه السلام د کاڼي غدار لومبې دی ابولهب کړی دی وی ډېر خراب حال مې دی او شر حال مې دی خو وایي چې ما نبي علیه السلام د پیدایش په خوشحالۍ کې سویبه ازاده کړې ده چې هغې ما له اطلاع راکړه
وی دا غی پا سبب اللہ زما پا دے قطع گتا کے پیدا کئی نوی آغاز دلتا کی راو آغاز دلتا اس کم نو دا حضور پاک لوی شان دے گو دلتا بازی دا من طالبانی و سوال دے وی دا کافر متعلق قرآن شریف کی راضی چی لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون چی کافر تا وہ پا عذاب کی تخفیف نرازی عذاب بہت آسانی گی نا پا جہنم کے او نا بولا خدای محلت ورکی نا دا عدتا دا سانتیا والی رالا چی دا پیر پا دوزخ کس کی نا دا غفای و فیدا غتا نا ملاوی گی دا جہنم خودم را تیز تاو دا چی دا قلا دا گوتی پوٹے غند پیدی چی بالٹے پا کی وروا چی لا دا بالٹی دا بنی جدا شی بچی علوتے بنی دلا فیدا نا ورکی خدا نبی علیہ السلام دوی شانتے مار او اغل افسوس ورکی چی نیک بخت صرف داغا پا پیدایش تی خوشحالی کردی دا نو کتا که دی پیداشی که ایمان دی پیراوڑی وینا چی سمرا دا پایو چینو که با جنت کے پروت نو سویبی ولی او سور وزی پیور کرد اگا دا ابو لہب وین دے نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام دا بی بی حلیمی پا قسمت وارو رسا دا پا طائف کے بنو سعد یو خاندان دے التو سیدنا او دا باندو دا طائف آبو هوا دیر مزیدار وسم دا طائف آبو هوا دیر خشتن دیر کل میوی پکی کی او دیر خشتن علا سبزے پکی کی او یخ وطن دی مزیدار علا مکی مکرمین باری او غرد دا غر نشات تقریبا 100 کلومیٹر لگ بر طائف رازی نو دا غزی خد بکال کی او ذر راتلی او پا مکہ کی بے معشومان کا تل چا معشوم پیدا شوی کی منگے ځان سره یو سو تربیت ولو دیانے باوی نو آغی کی بداغیم پیدا وا او دا مکی دا خلقم دا یو رسم و رواجو چی خپل معشومان بے باندے تلے گئے ذکا آغی باوی وی دا شہری خلق و دا شہر آبو ہوا ٹکنی او دا باندے آبو ہوا مزیدار او بیم خشتی ہوای مزیدار او دا باندو جب عربی اصلی لی او شہر تخار تا خو ار قسم خلق رازی نو جبه گڑا وڑا شوی نو خلقو بخپل معشومان ورکل غیب والا پالل او دیب والا پیسے ورکم نو بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی دقا سے دا طائف دا بنو سعد زمون خزل آنے زنانا کی دو دا اللہ معشومان گورو چی منگی او ساتو پیسے پیو گٹن وی چرالو پا مکہ کے معلومات کون نوی زمان چه سومر مرگری راغلی وی اری مرگری تا یو معشوم میلاو شو او پیغمبر علیہ السلام تا چاغانا نیخام دا خلقو بوی دیکھ پور کم یو معشوم پیدا شوی دیو واتر وزی مخی نو چه رابل التپوس بیو کنوی دا دا پلار نشتا دا یتیم دی دا پیدایش دا مخ کے پلار وفات شوی دی نوی چاغ خدو بو تغانا نیخام دا که دا یتیم دی نو منگ لبسرار کی پلاری نشتا نو منگ لبسرار کی وی دیر خزو پی چکارو لگاو خودی چام قبول نکا وی زم پرون بی زد عالم چی تپوس میو کا وی چی پلاری دا پیدایش نمخ کی وفات تے وی ما وی چی دا معشوم نونو ما لبسرا کی زا پیسے برا کی وی ما نورو مرگرو تمی معشوم میلاو شو او ما تا میلاو نشو نمی چی تشزم نو دا معشوم بخیر زان سر بود نور عالم او نبی علیہ السلام مبارک دا معشوم میزان سر اوچت کر چی تشا نشد دے ویز ما قصہ پتاو چی دا خو پا دنیا کی واقعی یتیم دے خدا خدای پنیز دا یولوی مقام و مرتبه خواهد دے وی ما چی دی سنگ اوچت کر او ما خپلی سینے تا واچاو گسی سینے تا لکه دا ما خپل بچے مو نوی دا ما گس سینہ نادشتا جللی نو ما زر دے بلی سینے تکو نوی زما خی سینے وارشتا او گس سینہ زما غبل بچی تجوا او چی پلارت نو پا کم قچر چی ما سورلی کڑی وا نوی دیر لاغیر وا او دیر تپا وا او ما بشللا او قافلہ کے سفر نشو کولی رستو بکی دلا اوی چه ما نبی علیہ السلام مبارک ریک کے واغشتا و پا اچر ساروی مانده سور شم وی قسم ده چه زما ساروی ده نور سارو نمخ کے روان
نو ما ته د قافلې خلک وایي چې حلیمې دا هماغه څاروی دی که دا د مکه کې بدل کو مې چې نه دا هغه څاروی دی خو ما له خدای یو برکتي ماشوم په لاس راکړی وی قسم دی چې زما په سینه کې دومره پیدا شو چې نبی علیه السلام به مور شو زما خپل بچی به مور او زمونږ په علاقه کې په دغه زمانه کې قات و قات ګیاګانې نه وې نو زما ګډه چیلی او څاروي چې به زما بچو سره له بوتلل نو ماښام به ماړه راتلل وی زما څاروي سر به شو غولاندې به یې له پیو ډکې او خلکو به خپلو غلامانو ته بچو ته وي چې تاسو څاروي نار راولئ او د حلیمې څاروي ماړه راځي دا ولې هغې سره یو ځای د هغې څاروو سره څاروي سره وی وی بیا به خلکو زما څاروو سره یو ځای څاروي سره خو بیا به هم د خلکو څاروي نار راتلل او زما څاروي به ماړه راتلل او غلازې به یې د پیو ډکې وې وی قسم دی ما د پیغمبر علیه السلام مبارک په بوتلو په دغه څو ورځې کې دننه د هغه برکتونه محسوس کړي دي او ما لیدلی دي او وی ما به دې کله د خپلې بلې سینې ته واچو د پیو دپاره نو یې نبي علیه السلام په ماشوموالي کې ډېر انصافدار و وی د هغه خپل بل روپۍ ته به د خوله نه اچول هغه به یې نه راول هغه خپله سینه به یې راودل هغه بله به یې نه راول او عجیبه ناشنا ټکې سیرت ابن هشام کې شته او په مستد د احمد کې شته او نور علماو هم لیکلي دي چې نبي علیه السلام مبارکه به ما دې پس مونږ ورته اورنۍ وایو که نه ماشوم نه چې کوم لومبې ټوکله تاوی وایي ما به په اورنۍ کې دې واچو نو ماشومان خو لتې وایي چې ویس کړی او ځان نه هغه ټوکله غورځئ وی یقین وکړه چې ما به دې په اورنۍ کې واچو او زه به رالم وی د ده نور وجود که به ښکاره شوی و خو د نامه د لاندې عورت به د ده همیشه پټ و فرشتې به حفاظت کو د نبي علیه السلام مبارک وی زر به لوېده په میاشت کې د هفتې برابر چې بل ماشوم هفته کې څومره نشونما کوي دی به په ورځ کې هغسې نشونما کو او چې بل ماشوم میاشت کې څومره لویږي هفته کې به هغسې لوېده او چې بل ماشوم په کال کې څومره لویږي نو په میاشت کې به هغه مړه ترقي نبي علیه السلام مبارک کو او وجود یې طاقتمن وی د نور ورونو خویندو سره به یې لوبې کول یو خور یې وشیما یې نوم دا د رضایي خور یې و د بیبي حلیمې خپله لور وه نو یو ځل یې نبي علیه السلام بوتلی نو بیبي حلیمې وی چې زما په زړه کې د نبي علیه السلام ډېر لوی قدر ځکه ما ته هغه برکتونه معلومېدل ما کره غله پراخه شوه زه په خېټه ماړه شو زما بچي په خېټه ماړه شو زما څاروي ډېرېدل برکتونه پکې پیدا شو نو وایي چې زه به ډېر له خپلو بچو نه به مې د نبي علیه السلام ډېر خیال ساته نو یو ځل یې په غرمه کې د ما دې لور شیما نبي علیه السلام ایستی نو زه ورپسې بار ووتم چې دا ماشوم دی په دې تاو کې ولې ایستی دی د عربو نور لږ تیز ډېر تیز دي چې دا دی ولې په دې نور کې ایستلی دی نو وایي چې اوس هغې زما لور شیما نبي علیه السلام رانیولی دی او راولی یې د ګوتې نه هم دومره عمر نه وه د ګوتې نه یې نیولی دی وایي ما هغه خپلې لور ته غوسه وکړه چې تا ته ما نه وي چې دا ماشوم به د نور نه ساتې تا ولې په نور کې په غرمه کې بار ایستلی دی وایي ما ته وایي چې راشه مورې ناشنا ټکې درته ښیم څنګه دی وایي ده باندې نور نه لګي اوریاز پې د پاستی او چې دې کم خوازي د اوریاز ورسره روان یې هغه تورې پې د پاسه راشه وګوره دا د نور دی او د نور د پاسه په د سورې دی وایي دا د نبي علیه السلام مبارک د ماشوموالي برکتونه ما لیدلي وی یو ځل 2 کاله چې مونه پی ورکړه نو یې ما دې راوست خپلې مور بیبي ده چې مور ته یې حواله کوم وی رمې نو خو قانون به دا و چې 2 کاله به دې ماشوم ساته زیات پرې نه ساته نو چې مې راوست نو په مکه مکرمه کې وبا وه طاعون بیماري وه نو یې ما ته مور ته مې ویلی وي چې دا ماشوم دی دا ما خو نه کېږي
او مکه کې وبا ده نو که دې خوښی خیر دې ماله پیسې مه راکوه اجرت مه راکوه دې به زه واپس بوځم وی مور یې راته وي چې او دلته وبا داسې نه بیماري ورته ونه لګي واپس یې بوځم وی ډېر زیات پرې خوشحاله شو نو بیا مې بوتلو نو 2 کاله را سره زیاتي عمر یې تېر که 4 کاله یې دې سره تېر کړي وی یو ځل په طایف کې یو میله لګېدلې وه نو موږ هغه میلې ته ولاړو دا جادوګر را خپل جادوګري ښکاره کوي که نه جادوګري په دې میلو کې اوسم نو زه هغه میلې ته هغه جادوګر لګیا د خپل کرتبونه ښکاره کوي او زه ورته ولاړ یم او نبي علیه السلام ما سره خوا کې ولاړ وی دې کې د هغه جادوګر په پیغمبر علیه السلام نظر شو وی چې څنګه یې پې نظر شو وی دې جادوګر چغې کړې چې دا ماشوم مړ کې دا ختم کې د دې ماشوم د وجې نه به زمونږ د پلار نیکه دین ختمېږي الی دې مړ کې وی ما نبي علیه السلام ځان ته رانږدې کړ او جادوګر ته مې غوسه وکړه چې د خدای دې بېخو ما سره زما بچی وجنې ته خو رانږدې شه څوک خو زما زوی ته رانږدې شي خو ماشوم له خو د چا لاس نه ور یاره وی زه پوه شوم برکتونه خو مې لیدل او اتفاق دا وی چې په قافله کې کله زه روان وم وی نبي علیه السلام ما سره دی هغه زمانه کې دا کهانت ډېر زیات سحر او کهانت دا به یو جند و خلکو به په دې ساحرانو کاهنانو علاجونه کول لکه اوس بعض خلک په دې تعویذونو پسې ګرځي یا څوک په دمونو پسې ګرځي اوس حکیمان او ډاکټران ډېر زیات دی هغه زمانه کې خو ډاکټري نه و حکمت به خو خلک به په دې کاهنانو نجومیانو پسې ډېر ګرځېدل نو کهانت او د نجوم ډېر لوی ډول نو په دې قافله کې یو نجومي او کاهن و وی چې نبي علیه السلام له ما پی ورکول دا مخې ښکاره شو نو یې هغه ورته وکتل وی ما ته وی چې د دې ماشوم څه نوم دی وی ما ورته وی چې د ده نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم د ده د پلار څه نوم دی نو یې ما ورته د خپل خاوند نوم واغېسته چې پلار یې دا دی ولاړ دی او دی نوم دی حارث او ما ته وی چې د مور یې څه نوم دی وی ما ورته وی چې دې مور یې مو زما نوم آمینه دی وی ما ته هغه نجومي وی چې کله دې ماشوم د پلار نوم عبدالله وی او دې وخت کې مړ وی جمدې نه وی او د مور نوم یې آمینه وی دا اوس ما لاله وجبې خو ته وی چې دې پلار دی جمدې دی نوم دې حارث ولوخو او ته وی زه مور یم او نوم ستا حلیمه دی نو دا په شک کې دی واچول وی ما ورته وی چې ولې دې وجل وی د دې ماشوم شکل د آخرې زمانې د پلار نوم به عبدالله او د مور نوم به آمینه نو د دې په دې وخت کې په شک کې واچول وی ما چې شکر دی چې خپل نوم مې ورته ښولی او دا خپل پلار مې ورته ښولی دا خپل خاوند مې ورته ښولی وی یو ځل زما هغه خپل ماشومان درونه خویندې په منډه راغلل وی ما ته وی چې مورې هغه زمون قریشي رور خو چا مړ کړ وی بس په ما هیبت راغی ما چې دا خو لانجه پېښه شو نجومیان او کاهنان او یهودیان خو د متعلق اطلاعات او خبرې ورکوي خو مسله پېښه شو وی ما چې ولې وی چې هلته مونږ لوبې کولې او یو څو کسان راغلل او چړې یې راوویستې او په سینه کې یې وله وټومبلې وی بس ما چغې جوړې کړې خاوند ته مې وی سړیه له راشه وی منډې م کړه چې راشه یې مونږ ته ځای وښایه وی ویل ماشومان را سره و وی هغه ځای له یې بوت وی چې هلته څنګه ورسېدو کتل وی نبي علیه السلام دقسې یک تنها ولاړ دی او شین ګوشین هېڅوک نشته نه پې د وینې اثر شته او نه څه د چړې چاکو داغ شته ژر مې وکتل او یې اوچت مې که او سینې پورې مې ونیوه او کور ته مې راوست ویرېدم
وی ما ته مې خاوند وي چې دا به چېته پیریان میریان او یا چېته بل څه شی به د غیب سالم دا څادر ګرځي خدای مو مخه جومات کې زمونږ برکار شروع دی تاسو ته ما مخکې الحمدلله کار زمونږ تقریبا ډېر شو لږ پاتې دی پرسترې شروع دي نو زړه د اخلاص ته مدد وکړئ ښه تعاون وکړئ ورسره ځکه ما تاسو ته ویلو چې موږ عامه چنده نه غواړو او نه چا ته چندې وایو نه چا نه غواړو بس دا چې خدای پاک د چا په لاس کې دا کار کړي نو د هغوی نه خدای پاک به دا انشاءالله دا کار اخلي بهر کیف وی شین غوشین ولاړو کور ته مې راوست چې مې کور ته راوست او کله نبي علیه السلام یو کوټې قلار نو ما ته تپوس وکړ بچې څه چل وی راته وی چې مورې نو هغې بیبي حلیمې ته به یې مور وی اراده وی هغه یو بل نه تپوس کړي چې دا هلک دی هغه ورته وی هم دا هلک دی وی زه یې ونیولم او چاله چاقینچان چاکوان وسره هغه راوستل او ما ته وی چې بچې مې یېرېږه تا نه به خدای را دې امت مشر او سردار تسلي راکړه او دې ځای کې د دې سینې د دې قوتي نه تر د دې نامه پورې د دې خېټې پورې دا ځای رانوښت او زه په دل نیم پېښ او بیا زما د دې وجود نه نبي علیه السلام وروستو دا قصه بیا کړې دا یې وروستو قصه کړې او کله ماشوم دی پوهېږي نه زما د دې وجود نه یې زما زړه راوست او ځان سره یې د زمزم اوبه راوړې حضور پاک به وروسته وی چې دا زما ماشوموالي کې کوم شک قصه در شوي و سینه شلېدلی شوې وه وی چړی چاقوان او سامان ټول د جنت و او بره زمزم وی نو یې زما زړه یې پرې ووینځه او دې زړه سره داسې پوټېری غوندې غوښه وه وی هغه یې تېر شو کوله اخ به یې غورځوله وی هغه یو دې بل ته وایي چې دا د انسان زړه سره د شیطان دا ناستې جالی چې دا تې ختمه کړو او بیا یو کاسه وه چې هغه د سرو زرو وه او هغه د علم او د حکمت نه ډکه وه هغه کاسه زما په دې زړه کې ورواړوله او زما رګونه پې ډک او بیا ورسره یو مهر زما په زړه د پاسه هغه مهر ولګاو او بیا زما هغه غوښه یو ځای کړه او لاس یې پرې راښکه واپس ټیک شو دا څلور کرته دا شان قصه در شوې یو وخت بیبي حلیمې کره او نبي علیه السلام تقریبا د څلورو کالو چې دا واقع پېښه او بل ځل د لسو کالو عمر ته چې نبي علیه السلام ورسېد نو دا بیا شوې او بل ځل چې نبي علیه السلام ته کله نبوت میلاوېده په غار حرا کې دا بیا شوې او بل ځل چې نبي علیه السلام مبارک کله معراج ته بر اسمانونو ته نو دا واقع بیا شوې څلور ځله دا د سینې اپریشن د نبي علیه السلام مبارک شوې بیبي حلیمه وی پې ویارېدم وی ما وی چې رباس او په دې لږ دا څه مسله ده چې ته پیریان دي او که څه شی دی هسې نه واقعي دی لږ ته څوک نقصان ونه رسوي نو څلور کاله چې پوره شو نو مور دی راوست نو مور ته مې ونه وی ټوله قصه وکړه نو مور یې وخندل وی نه یارېږه ما د دې ماشوم ډېر عجیبه حالات لیدلی دي زما دا د پیریانو خبره نه ده زما د دې بچي به ډېر لوی شان انشاءالله هغه بیبي حلیمه بیا څه شوه نبي علیه السلام مبارک چې مدینې منورې ته هجرت وکړ نو دا بیا مدینې منورې ته راغلی یو صحابي وایي وی نبی علیه السلام یو ځل ناستو په څادر باندې نو یو بوډۍ ښځه راغله نو پیغمبر علیه السلام مبارک ورته د خپل ځای نه پاڅېد او هغه یې د مټه ونیول او په خپل څادر باندې یې کېښود او ډېرې خوږې خبرې یې ورسره کولې او مورې مورې لفظ به یې ورته وی چې خبره به یې کوله نو مورې مورې نو یې چې دا زنانه بیا لاړه نو یې ما د چا نه تپوس وکړ چې دا ښځه څوک و چې نبي علیه السلام یې دونه قدر وکړو پاڅېد ورته او په څادر یې کېنولو مور مور ورته وایي وی هغې وي چې دا هغه ښځه ده چې نبي علیه السلام نه یې پی ورکړي بیبي حلیمه رضی الله تعالی عنها
او د مدینې منورې چې کوم قبرستان د جنت البقیع ورته وایي په هغې کې دفن د هغې کې قبر هغه خورې چې وشیما چې کله د حنین او د اوطاس غزا وشوه او قیدیان پکې گرفتار شو نو دا هم پکې گرفتار شو ما په زرګونو قیدیانو نو دې شیما صحابو ته وی چې زه خو ستاسو د پیغمبر خور یم نو نبی علیہ السلام ته چاله وی صاحب په دې قیدیانو کې یو جینۍ ده او هغه وایي چې زه ستاسو د پیغمبر خور نو نبی علیہ السلام مبارک پوه شو وی اواز کې دې جینۍ ته ریوال نو چې راوسته وی ته زما څنګه خور یې چې ته زما د خوروالی دعوه وی زما نوم شیما دی او زه د بیبي حلیمې لور یم او ما او تا په ماشوموالي ډېرې لوبې کړي او تا ته زه یو نښه ښیم که ته وایې چې دا دروغ وایي نو یو نښه درته ښیم وی څه نښه ده نو هغې ورته لاس ښکاره کړ وی ما ورته لوبې کولې نو ته ما ته غوسه شوې نو وی تا په ما چک لګولې وی ستا د غاښونو نښه زما په دې لاس تا ده پرته نو د حضور پاک مبارک تا معشومال رایات شو سترو کیو کر دے دے صحابو ته وی دا خو زما رضای خور ده نو که خوښې نو دا به آزاده خوشې به کو نو د هغې د برکت د شیما وی زه دومره بختور یم چې زما د برکت نه زما د ټول قوم واړه او لوی او ښځې قیدیان چې څومره ټول آزاد شو مور بی بی بیا مدینې منورې ته لاړه د حضور پاک بی بی آمنه سعدیه نو د خپل پلار د خپل خاوند د قبر زیارت او ملاقات نو ام ایمنه هم ورسره وه دی وینځه وه او نبی علیه السلام هم ورسره خو پیاده مزلې وې وخت په پې ډېر لګېد قافله تله نو دا پکې لاړه نو هلته یې د خپل خاوند عبدالله د قبر زیارت وکړ نو واپس راتلل په قافله کې نو مکې مکرمې نه بعد د بدر سره خوا کې یو کلي دی علاقه د ابوا ورته وایي په هغه ابوا کې ناجوړه شوه او په هغې کې وفات هم شو نو په ابوا کې یو غر دی یو غونډی د ما لیدلی زه ورغتلی نو هلته کې د نبي علیه السلام مبارک د مور د بیبي آمنې د هغې قبر نو نبی علیہ السلام د پلار نه خو یتیم پیدا و پیدایشي یتیم چې ورته او مور تقریبا دغه د 4 کالو بلکې لږ عمر یې زیات و دغه وخت کې مور وفات شوه نو ام ایمن ځان سره بیا مکې مکرمې ته راوست وروڼو دې کې څه حکمت و عقل خدا وایي چې پلار یې هم جم دی وی او مور یې هم جم دی چې دا د یتیموالی دا دور پیړو راغلی نو دې کې دا الله یو حکمت دی قرآن شریف کې الله تعالی په خپله فرمایي الم یجدک یتیما فآوا وی ته ما یتیم نه وې منتلی ته خو یتیم وې یتیم مې پیدا کړی وې نو فآوا ما دل یو ټکانه در یو مأوا مې دله در تاړو د یتیموالي اډو سکه دې نه ده کړې اډو چا محسوس کړي نه ده چې دی یتیم ځکه چې د چا پلار وي نو پردي خلک هغه توجه نه ورکوي او چې یتیم نو خلک ورته ډېره زیاته توجه ورکوي نو ما د خپل نیکه تربیت نه راوسته چې عبدالمطلب هغه دې تربیت وکړو نو د عبدالمطلب د وفات نه پس د تر تربیت وکړه ابو طالب او دواړو د له داسې تربیت وکړه چې داسې تربیت په څوک د خپل بچي مني ووجدك عائلا فاغنى اسم دیبنو نو ما غنی کړې ما د بلا مالونه درکړه خو نبی علیہ السلام خو مساعتلنا اخو به ویشل ووجدك ضالا فهدى دې صورت کې راځي د شریعت علم نه سره نو شریعت نه خبر نه وي قرآن مې درته نازل شریعت نه مراد قرآن ورونو مې درته قرآن نازله نو بیا ورته وروسته وایي اما الیتیم فلا تقهر وی پتا د یتیمې دور تیر شوی ګران دی که آسان دی سخت نو که بل یتیم نه راشي ګورې غوسه به ورته نه کوې پتا تېره ده دا
دا الله دا هغه یتیم د دور هغه حکمت په خپله ذکر کوي چې پتا د یتیمانۍ دور تیر شوی دی نو د نورو یتیمانانو خیال ساته ګرانو که آسان که ډېر مالم یتیم سري دولت مې خلک کې خیال هم ساتي خو په زړه کې چې د اختر ورځ راشي نو په یتیم څنګه تېرېږي ارمان چې نن هر یو پلار خپل بچي له پیسې ورکوي او په سر وله لاس ږدي او بابا ورته وایي که نن زما بې نو ما به م ورته بابا ویلی زما په سر به یې م لاس راښکلی او ماله به یې م یو 5 روپۍ د اختر خو راکړی وې نو پتا د یتم د یتیموالي زمانه او دور تیر دی هغه سوچو کزان ته د نورو یتیمانانو خیال به وساتئ د دې وجې نه نبي کریم صلی الله علیه وسلم د یتیم متعلق ډېر زیات ذکر کړی د یتیم په سر چې چا لاس راښ کړ د یتیم په سر د رحم لاس راښ کړ رب العالمین به دې انسان باندې رحم کوي او نبی علیه السلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت وکړ یو یتیم د هغې کفالت دا چې د ډوډۍ د جامې انتظام دارنګې د سکول دارنګې د دیني مدرسې خو چې پوره تربیت دی وکړه لکه د خپل زوی نو نبي علیه السلام فرمایي ویزا هغه سړی به په جنت کې داسې یو ګوتې مبارکې داسې د یتیم کفیل چې د هغه تربیت کوي هغه انا وکافل الیتیم وی هکذا په جنت کې به دقسې یو دا ګوتې مبارکې داسې کړې لږ غوندې فاصله پکې وساتل لکه د پیغمبر مرتبه پوچل او د یتیم مال بنا پر قرآن شریف کې راځي الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونهم نارا وسیصلون سعیرا یتیم مال په ظلم نه خوري او که د یتیم مال دې په ظلم باندې وخوړو نو خېټې ترې د جهنم اور ور واچو دې وجې نه چې کوم سړی مړ شي او یتیمانان بچي دې پاتې شي نو موږ ورته وایو دا ساعتونه ولا متقسم اسحاق هغه یتیمانان دې خاصې مړ شو لار ختم شو دا مال خو د ده نه دی دا خو د هغه یتیمانانو بچی دی د هغه یتیمانانو مال به بربادوي دا د هغې مال دې پسې خیراتونه مه کوئ دا خو یتیمانان دا خو نه پوهېږي نو پسې خیرات کوه او مو پسې ده به ځان پسې په جرم کوه که یو بالغ وي پکې وي نو بالغ د خپل طرف نو پسې خیراتونه کولی شي خو د یتیمانانو مال به نه خیرات دا د هغې حق ظلم به ورسره نه کوي ووجدک عائلا فاغنا تم مال د سره نو ما غني کړي نو که بل اما السائل فلا تنهر که بل فقیر راشي او سوال د نه کوي ګورې ویې نه رټې پتا دا د وخت ووجدک ضالا فهدا قرآن در سره نو ما د قرآن بې نعمت ته له درکړه نو اما بنعمت ربک فحدث دا الله دا لوی نعمت چې قرآن دې د اوس بل ته ورساو دا د دې شکریه شو بلکې دنیا ته الله وښایي چې هغه انسان چې پلار پیدایش نه مخکې وفات او مور په ماشوموالي کې وفات ته چې زه غواړم د هغه نه داسې شخصیت جوړولی شم چې تر قیامته پورې د کربونو خلقو مقتدا او رهنما وي دا زه کولی شم خدای پاک یې خلقو ته ښایي نور حکمتونه هم پکې بهر کې تربیت نیکو کو او ډېر ناشنا طریقې سره تربیت وکړو یو ځل یې سترګې خوږ وي سیرت ابن هشام کې شته چې سترګې خوږ وي نو عبدالمطلب صاحب وایي په عربو کې یو دمګر او کاهن وي هغه له مې بوتلو چې زما دا یتیم بچی دی او سترګې خوږ دي ده باید دم واچو او عجیبه وی دا وه چې هغه کاهن ته مې ور ډباو نو نه راوته ور مې ډباو او د نبي هم دا سترګې کلکې خوږ وي نو نه راوته وی دې کې زلزله شوه وی چې یو ځواک وشو وی هغه کاهن په یو منډه دروازه کلو کړو بار کړو وی ما ورته وی ما ته خو د خپل نصیب برکت معلوم و وی ما ورته وی چې زلزله ده وی چې زلزله به یا وي یا نه خو زما د دې بچي شان ما ته معلوم دی دې سترګې خوږ وي نو ما وله تر ایستې و دور مې ډبه ورته نه راوتې نو خدای در باندې جلق راوسته او پخپله یې وله راویستې وی چې دا ټکې مې وی او هغه زما د یونیورسټي ته وکتل چې څه چل دی پې وی ما ورته چې سترګې خوږ دي وی چې دارو خو ده سره خپله پراته دي
ایمه چې څه دارو دي وی د حضور پاک د خولې مبارکې نه یې لاړې راوویستې او د نبي علیه السلام په سترګو یې پورې کړې وی دا اوس به ټیکي بیا قصات یې سترګې ټیک شوې چې د دې ماشوم خوله کې دارو پراته دي لاړې او دا حقیقتا دی حضرت علی رضی الله عنه په خیبر کې یو قلا و ډېره سخته وه نه ډېرې قلاګانې فتح شو دغه قلا نه فتح کېده نو نبی علیه السلام مبارک د شپې نه ووې بې سار له به دا قلا الله د هغه چا په لاس فتح کوي چې د هغه سره به د خدای مینه او د ده به خدای سره مینه جنډه به هغه له ورکوم سار وختي نو صحابه وی موږ ټول د نبي علیه السلام مخکې تېرېدو چې ماله به جنډه راکړي بل وي ماله به راکړي بل وي ماله به راکړي ځکه چې دا هغه په لاس به فتم کېږي او ده سره به د خدای مینه او د ده به خدای سره مینه دا صفت بچا کی نو چې یا هر یو تېرېده چې ما ته به آواز وکړي وی نبي علیه السلام آواز وکړي چې این علي ابن ابي طالب علي څه شو د ابو طالب دی مو وایي چې صاحب سترګې خوږ دي وی ورشئ اواز کړه نو یې علي صاحب هم راوغوښته نو چې راوغوښته حضرت علي صاحب فرمایي د ما آشوب چشم و سترګو نه مې دا اوښکې بهېدلې او سترګې مې تکې سرې وې وی نبي علیه السلام مبارک را سترګې دم کړې او لاړې مبارکې پرې راله تو کړې وی ټیک ټاک وی جنډه یې راکړه چې ورځم خدای پاک د هغه په لاس پته را او یاده هجرت موقع حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې مار وچیچه نو نبي علیه السلام خپلې لاړې مبارکې د هغه ځای نه تو کړې نو ټیک نه شو په اساس ټیک شو برابر شو یا داسې نور ډېر واقعات شته چې حضور پاک به پې دم اچو او دم سره به د خولې نه ورته نری نری لاړې توکلې نو خدای به پکې شفا ورکړي وی سترګې ټیک ټاک شو یو ځل باران نه کېده نو عربو عبدالمطلب لرال چې ته د بیت الله مشر او د زمزم د اوبو مشر نو ته راشه څه چالو که باران نه کېږي چې خدای ته سوال نو ابو طالب صاحب ولېږه ما سره انتظام شته که نو نبی علیه السلام مبارک یې راوویست دی خو ماشوم ابو طالب صاحب ساته وی دا ماشوم الله ډېر برکتي دی خدای را دې ماشوم په دې سپین مخ د نه سوال کو چې په مونږ باران وکړه وی ورېځ راغله او ګړز ګړز وشو او په اسات باندې باران شو وابیض یستسقى الغمام بوجهه بخاري کې راځي وابیض یستسقى الغمام بوجهه سمال الیتامى عصمة للارامل ویس خشته ښکلې سپین مخی دی او یو خلک چې باران غواړي زه په دې مخ باران غواړم په ماشوموالي کې وی خدای پاک باران وکړه بهر کیف سر نور حالات دي انشاءالله مقونو آینده جمعه کې به درته بیان نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ولادت مبارک دا میاشت ده موږ به په دې کې څه کوو نو دې میاشت کې څه داسې خاص اعمال نشته چې موږ د هغه یو خاص عمل هېڅ داسې خاص عمل نشته که څوک خیرات کوي دې میاشت کې هم کولی شي او بله کې هم کولی شي د خیرات دپاره څه ضرورت دی او د میاشتې تخصیص نشته خو دې وخت کې خلکو ته لکه سړي پلار مړ او کال پسې هغه د کلیز هغه ورځ را شي نو خلکو ته د پلار هغه ورځ را یاده شي چې په دې ورځ مې پلار مړ و په دې میاشت کې نو خلک خیرات نو په دې وجه په دې میاشت کې د نبي علیه السلام حالات خلکو ته رامخکې چې علما بیان خلکو ته پته ولګي نو یاره راشه دا میاشت او بیا میاشت د برکت میاشت هم ده نو راشه میاشت هم د برکت ده او د نبي علیه السلام مبارک د وفات هم ده نو خیرات به پکې نور څه خاص ورځ په شریعت کې دا حکم نشته چې په دې ورځ او په دې میاشت کې خیرات کوي او په دې کې مه کوي بل درود شریف لږ زیات لوستل پکار په نبي علیه السلام بل ورونو موږ به په دې میاشت کې د پیغمبر علیه السلام په پیدایش د خوشحالۍ اظهار کوو بلکل به د خوشحالۍ اظهار موږ په دې ډېر خوشحاله یو الحمدلله چې موږ له خدای دومره عظیم پیغمبر راکړ او موږ یې د هغه امتیان پیدا کړي او دا نبي علیه السلام په پیدایش خوشحالي عبادت دی ګورې الله پې خوشحالېږي خو په هغه طریقه به کوو چې د شریعت د دایرې نه پکې بار نه په هغه طریقه څنګه چې صحابه وکړي او څنګه تابعین وکړي دي
او زمونږ سنګ ائمه او حضراتو کړي. نو دا بعضې خلک کوي دا په دې پنجاب کې خلک دا زمونږ په تن خو لا ګزاره کوي. زه پروس کال تللی وم پنجاب ته، نو هلته کې د شپې را روان یو ځای کې هم دا ورځې نو صاحب چې هلته مې وکتل چراغان دي او بلفونه دي او څه لوی نخرې پخرې دي. ما نه یېره وه خبره، داسې نخرې دي چې دا دیوالونه او دا دوکانونه او دا بلډینګونه د دې بلفونو ډک دي او شپه ده د شپې خو دوکانونه هلته کولوي مې او بند دي، ښځې دي او نر دي او کیرونه دي او پی دي او شربتونه دي. ما هغه ډرایور نه تپوس وکړ چا چې په لاره بوتلم، میں دا څه شی وی آپ کو پتہ نہیں؟ میں بولے عید میلاد النبی ہے. دا خو عید میلاد النبی دی که میں مونځ نه کوې کم بختیانو روژه نه نیسې او دا چراغان او پنجابي ته چا ویله که وی دغه دی دا وی دا مونځ بلې نه کوې، وی دا جنوري فروری کې په دې کې به دې پلار راله اودس کوي او دا په هر جمعې کې به جومات ته پلار دی بیا اور روجہ بھی ہم نے والا لکہ روجہ والے نے نیسے بھی پٹا جانے روزہ جانے پختون پیش اور روجہ پیش او چې روجہ ماتے بشو روجہ بے نم بے نکو کہ روجہ ماتے بشو نخپے بے مخ کی پکاوڑو تراتا اکڑے لکوی ظالمو بھی روجہ نے نیسے او منظم نکے او پکاوڑو کباب ترے نمخ کی نخپے تا اکڑی ویسا کافر نخکارا روجہ بم نماتو ناغی نمس کئی نروجی نیسے خو یو سیز دی دا نه کوي او بس دغه کیرونه میرونه په شپه کې پاخه کې او بې ستري او بې پردګي په کیو کې خڼېره او په دې به خدای بخي. یاد وساتئ زما ورونو، بخښنه او خدای ته نزدېکت دا د نبي علیه السلام د سنتو په تابعدارۍ کې. حضور پاک دې له دنیا ته تشریف نه دی راوړی چې خلکو ته وایي زما په پیدایش خوشحالي وکړي او مونځ کوي او روژې نیسئ او د سنتو تابعداري مه کوئ. الله یطیع الله و اطیع الرسول، د خدای او د رسول تابعداري وکړئ. نو زمونږ جنت په دې کې دی، د الله خوشحالي په دې کې ده چې ته د پیغمبر علیه السلام مبارک سیرت وورو. هغسې لکم فی رسول الله اسوة حسنة، ستا لپاره نیکه نمونه چې د هغه په شان نمونه ځان له جوړه کړې. او که ستا شکل او ستا نمونه او ستا جامه او ستا کردار او ستا ولاړ او ناسته هر څه د انګریز په شانتې وي او صرف یې چې د نبي علیه السلام په پیدایش به د چراغان هم کوم او جلوس به هم باسم او خوشحالي به هم کوم او لاسونه به پړقوم او چغې به پکې وام، نو په دې نه خلاصې، په دې مخ په دې هم خوشحالېږه ما داسې هغه ځان له د زړه په زور خوشحالي راوستی. اصل جنت او اصل د خدای پاک ته نزدېکت او جنت حاصلول د نبي علیه السلام په کردار خپلولو ده، د نبی علیہ السلام مبارک په سنتو عمل کې او چې نبی علیہ السلام د کوم سیز نه منع کړو چې د هغې نه موږ ځان وساتو. دا ما سیرت په دې بنیاد روان که چې یو خو ته پته ولګي چې نبی علیہ السلام څوک. زمونږ شیخ صاحب یو ځل خبره کوله، هغه وی یو ځل د لاهور کې چې ته دا د مخکې د معنې د غالبا چې د 1934-35 خبرې وي غالبا هغه زمانه کې چې تا پرچه وه د جرنالیزم په هغې کې یو سوال راغی، نو هغې کې دا سوال راغلی چې د نبي علیه السلام متعلق په هغه یو نوټ ولیکئ د هغه په سیرت باندې. نو بیا هغه پرچه چې داسې جوابات خلکو لیکلي چې هغه بیا اخباراتو پې کالمې لیکلی، نو چا پکې لیکلي چې دا په کشمیر کې پیدا شوی، چا لیکلي چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کورنۍ کې پیدا شوی، چا لیکلي چې مکه مکرمه کې یو سیټ کر پیدا شو، لسم تعلیم په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم دپاره آکسفورډ یونیورسټۍ ته تللی. دا زمونږ د خپل پیغمبر تاریخ او هغې به وي په مدینه منوره کې او په ارحلا وکیل او د بازاري مانسیری و. ما نه تپوس وکړه خوا کې ناست وم چې بچې څه کوې؟ بچې زه خو چارسدی یم او دلته کې علم حاصل وم. وایي ما ته وایي چې خلک سپومۍ ته وختل او ته زړې یادې. وایي ما ورته چې کاکاجي هغه سپومۍ مې تا ته پرېښې ده، زه به همدا د پیغمبر زاړه یادوم او ته پېژو سپومۍ دې پېښ. بیا ما ته وایي یاره روارې او تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تېر شوی، دا پته چاته نه ده چې ته اکبر پاچا او چې ته پیغمبر دی. نو وروڼو د خپل پیغمبر تاریخ نه ځان خبر کړئ. هغه قوم بهترین قوم دی چې کوم قوم خپل مشر یېر نه کړ او بیا د پیغمبر علیه السلام مبارک باندې مشر
خپل مشر او خپل زوړ تاریخ چایر کړ دا لاندې قوم دا پریوته قوم زمون خپه کېږي موږ په نصاب تعلیم ډېر ګنده راوړو زمون په نصاب تعلیم کې د نبی علیه السلام شان له هغه حیثیت نه دی ورکړی شوی کوم چې پکار دی دا د اغیارو سوچ او فکر دی ګنې زمونږ د اردو او د تاریخ په دې کتابونو کې اردو زده کې یا انګریزي زده کې نو دا خو یو فرضي قصه چې دا مضمون نگار لیکي د اردو په کتابونو کې نو دا اردو خو د پیغمبر علیه السلام مبارک په سیرت کې زده کېدی شي د حضور پاک سیرت داسې لغات پکې راوړه چې ماشوم پې پوه شي که هغه لغات پکې زده کړي یا په بل تاریخ د جغرافیې ته ضرورت دی چې د خپل ملک د حالاتو خبر شي لیکن تاریخ کې زه څه کوم په مغلیه دور او په بل دور او په بل ما له څه فایده په هغې کې د صحابه کرامو دور دی ولې زده نه او په هغې کې د پیغمبر علیه السلام زمانه دی ولې زده نه نو دا موږ دا مضمونونو ته دوی توجه نه ده ورکړې چې زموږ د مسلمان قوم د خپل پیغمبر د تاریخ او د سیرت نه غافل او ناخبره پاتې شي الله دې موږ له د نبی علیه السلام په نقش قدم تل نصیب وګرځولي رب العالمین دې موږ د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعدار جوړ کړي او د هغې اسوه حسنه دې خدای زموږ نصیب وګرځولي او د هغې سره دې خدای په جنت کې ملګرتیا نصیب کړي او د هغې د مبارک لاس د حوض کوثر اوبه دې الله زموږ نصیب وګرځولي خدای دې د شیطان د نقش قدم نه وساتي الله دې د فتنو مصیبتونو آفتونو په امن کې وساتي زمونږ دلته کې دا احسان حاجي صاحب احسان استاد دی پور والا وفات شي هغې ته هم دعا کې چې رب العالمین مغفرت نصیب کړي د آخرت وی سفر الله د روښانتیا کې او محمد زمان زمونږ د بدخیلو نیمشادي ورور وفات شو هغې ته هم دعا کې چې الله مغفرت نصیب کړي او کاکړو کې دا مشتاق صاحب دی پور والا وفات شوي زمونږ د لالاجي لور وه هغې ته هم دعا کوي چې خدای پاک یې مغفرت نصیب کړي نور څومره مردګان وفات دي الله دې ټولو بخي او الله دې زمونږ چې کوم مریضان دي په کورونو کې په هسپتالونو کې الله یې ټول له شفا ورکړي الله ته زمونږ نه راضي شي خدای زنقدن وخت کې په خپل دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد وینا سهار سنت پاتې شي نور خطونه پس بالکل د امام محمد صاحب قول د مفتابعي د نور خطونه پس چې را سنت بیا وکړي خاون مړ شي او هغه فریض کې وي نو هغه زنانه په پرده کې د زوی په جنج باندې بلري دا به عدت په خپل کور کې تېروي د خوشحالۍ جامې داسې او داسې د خوشحالۍ داسې خوشبویۍ پورې کول او لپسټکې مپسټکې پورې کول دا ګناه ده ټوله د کور کې مشکلات دي الله دې مشکلات په خیر بدل کړي هغه کوي ویتر قضا شته دی مومن چې ګناه کوي نو د هغه نه ایمان اوچتېږي او دوباره پکې بیا اخبار دا داسې ده یو حدیث پاک کې راځي چې څوک په ګناه کې مبتلا شي نو ایمان کې اوچت شي علما لیکي چې د دې نه مراد د ایمان هغه نښه ده دغه وخت کې دی مؤمن دی دی وخت کې دی مؤمن دی خو کامل مؤمن نه دی د ایمان هغه کمال ته پورته شو یا د ایمان چې کوم رڼا ده هغه رڼا د ایمان ته نه پورته شوه دا تعویل پکې دی نه اخبار چې څوک ګوري نو د ایمان دې نه دي بل څه ما ته وي د ګیرې ساتلو ډېر شوق دی خو د ښځې نه مجبور یم هغه اجازت نه راکوي او یو عالم وایي چې ښځه خوشحالول واجب دي نو سنتو پرېښودو دپاره واجب نو ګیره نشم ساتلی خبره داسې ده چې دا د ګیرې په مسله کې خو ته کمانډر صاحب خوشحاله ساتې کمانډر صاحب خو د ګیرې مسله کې خوشحاله ساتې خو د دنیا مسله کې دم چې ته خوشحاله ساتلی ده او که یوازې په ګیره کې دې خوشحاله ساتې نبی علیه السلام فرمایي حدیث کې راځي لا طاعة لمخلوق في معصیة الخالق دې سره به ستا ډېرې خبرې حل شي یو خوا د الله تعالی او بل خوا د مخلوق دوه خبرې راځي نو د الله د تابعدارۍ په مسله کې به د مخلوق تابعداري نه کوي الله مخکې مخلوق رسل نو د ښځې حقوق پوره کوه لیکن دې خوا د الله حق د ښځې د حق نه بیا مخکې دی د ښځې په دې کې څه قسمه
بیداری نه کې او کمانډر صاحب پوه کړل وی سار اکثر ادیما او مونږ نه ادا کېږي دا په عذر کې راځي که نه د عیش عذر کې نه راځي ډېره اوږده شپه ده او وختي پاسه کې 3 ګنټې خوب وکړم د صحت لپاره دا کافي ده. السلام علیکم، ویلکم ټو مولانا شیخ ادریس صاحب یوټیوب چینل. تدی بیان کی تاسو اوریدل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پیدائش سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم دا اوریدل د لپاره مولانا شیخ ادریس صاحب یوټیوب چینل ضرور سبسکرائب کړئ. جزاک الله.